کنم. هوا و بکل اسکای اصول اقاط مسئله. رکم منصورا دیگه راشه غلط شو. رکم منصورا ولی خفه یارا راشه کنه یو سو خبری دیسته و دادو بادام خو می تیرا واغشتا وست زما کمال تا گورا پا دی بله بوجی که وسته گوتا کم و گوتا بادام خو می تیرا واغشتا او دا غده دا بادام خو می تیرا واغشتا وست می سنگر توانی خانه بادام دیو خوړو تیر دی کو تو اس ما ده دو وای د کیلو په یو درزن کې سو دانی ولی لکا مازغه می تیر شو کنه هغه څنګه په کیلو په بادامو کې درزن دانی تای می ونه یار توانی خانه هغه شیز د خوړو نه مخ وز په تابن یو کیس کو په هغه کیس کې ته کامیاب دی دا هغه خوړو نه توانی خانه هغه سیز د خوړو نه مخ کې زه په تا باندې یو ټیسټ کوم که په هغه ټیسټ کې ته کامیاب شوې نو د هغه ټیسټ نه بس لکه توانی خانه زه په تا باندې د یو خوړو نه نه کوم خوړو لکه توانی خانه زه تا ته یو خبره کوم زما خبره زما بخت کم دی کم دی زره ته خیر دا دماغ می پاوای مینوال سوره توانی خانه بادام دیو خوړو تیر دی کو تو اس ما ده دا وای د کیلو په یو درزن کې سو دانی هاو کنه ولی مغده دیا توانی خانه بادام دیو خوړو تیر دی کو بلکل تیر دی او استما ده دو وای کنه د کیلو په یو درزن کې سو درزن ای کیلو په یو درزن کې سو درزن ای ما ته توانی خانه ستا ده مزغوی لاج زما سره شته ولک صبر وکا خطنه ور اول ما په خیال کې موټی کې راډه ماړه کې دا شیستی وخورم بیا به ما بیا به سره کار دوانی خانه دا بادام وخوره چې دا ذهن دې کولاو شي دا خو تور دی دا ما خو دا خلق خو چې دا زیړ مړه ستا د مزغو او ستا د مزغو لږ زما سره شته کنه لږ صبر ښه کنه ما په خیال کې موټه ته راډه کومه کې سکه کوم دا بادام دا والا دا بادام وخورا پڑی رو پڑی تو پڑی دینا پوئی او دا تروڑا گئی دیرا پس رو چون جوام دا مرد ایر وقڑا تو پڑی دینا پوئی گا پڑی رو پڑی تو پڑی دینا پوئی گا خدا پوچھا را پس را پس را Sand in the sun, cannons and guns, bandanas and rum. This is the life for me, Tortuga.